چې عمر برد ته دغه شان لا درجه او دغه شان لا ثواب دا ملاوي هغه عمل سره هغه په دې حدیث پاک کې خي ان المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة قائم الليل وصائم النهار یقینا مومن حاصلی مومن تا ملاویگی مومن بیامومی درجة قائم الليل درجة دشپی دی ادریدو درجات دتا ملاویگی دتا حاصلیگی زنانو تا حاصلیگی نارینو تا حاصلیگی قاریانو تا حاصلیگی مقتدیانو تا حاصلیگی هر یو کستا دا درجه دشپی درجه ملاویگی درجه درجه ملاویگی ان المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة قائم الليل وصائم النهار درجه دروجی درجات دشبی قیام درجات دتا ملاویگی داس سرا ملاویگی بحسن خلقه خیستا اخلاق سرا مسلمان اخلاق غا خیستوی د دیخ اخلاق دی وجنا مومن تا دمرا اوچتا درجه ملاویگی خیال ساتای چې همیش لپاره روزنی ول سمرا ګران کار دی دیش په قیام کول سمرا ګران کار دی د یو انسان په وس کې بس کې نشتره د یو انسان دا طاقت او قوت نشتره چې دې همیش لپاره روزدار پاتې شي دې همیش لپاره د شپې قیام اختیار کی کالو سر 360 ورځو کې یو ورځې بغیر د روزې نه نوي او کالو سر دی یو شپه بغیر د قیام نه دی پاتې نشي څومره ګران کار دی داسې کسان نشي ملاویلی لیکن رب العالمین طرف نه آسانتیا ده د دې امت عمر ډیر زیات کم دی د الله تعالی د رحمتونو باران دی بدو باندې لہذا داسې عمل خی چې عمل مختصر دی لیکن دیاری اجر اور ثواب ہمیش لپارا ملاویگی ان المومنہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې ما دی اللہ پیغمبرنا اوریدی دی پیغمبر علیہ السلام فرمائلی ان المومنہ یقینا مومن انسان مومن بنی آدم مومن زنانا مومن نارینا غر کے پاتی کی خار کے پاتی کی بنگلے کے پاتی کی جھمپڑی کے پاتی کی د دنیا کم یو گٹ کے پاتی کی لیکن مومن دے سفر کے پاتی کی کور کے پاتی کی لیکن دا انسان دی اخلاق دی وجنا ان المؤمن لا يدرك بحسن خلقه دا مومن انسان اخبل دی اخلاق دی وجنا دی سمومی لا يدرك راگیری بیامومی درجة قائم الليل وصائم النهار درزی دروجی درجہ دشپی د قیام درجہ ورد ملاویگی رمضان مبارک میشتے کی ہر جماعت اور ہر کور دا آباد وی او د قرآن پاک آواز دیاغی نرازی لیکن کله چې دا میش تیر شي نو بیا پد نه لګي چې دا خلک د کومې علاقې و او چرته لاړ بیا کته اعلان کوي نوم خدا
چې ضروری اعلان واورئ. اعلان سره اعلان غور سره واورئ. ضروری اعلان واورئ. اعلان سره ډیر کسان یا غسرا رمضان شریف کی جماعت آباد و آغا بے درک شوی دی. ډیر انسانان یو کسنا دو کسان نا ډیر کسان بے درک شوی دی چې هغه روزي میاشتې کې موجودو. اوس که چاته ملاو شي جماعتونو ته ولیږئ اور دا ورته ووایئ چې څنګه چې په رمضان شریف کې مزونه کې لل عبادت کې د قرآن پاک سره تعلق اوس هغه انداز سره اوس هغه جماعتونه کلاو دي پای کې عبادت کېږي. رمضان شریف کې هر مسلمان ته وایي چې بالکل چرتا جنتی رہے. هر جماعت آباد وي هر کور آباد وي د هر چا لاس کې تسبیح وي هر انسان سره قرآن پاک وي لیکن رمضان مبارک تیر شي د وای دې کسانو چرته د علاقې نه کډه کړدا بے درکې شوی دي. لہذا د مخلوق لا یعنی څه چل شوی دی. ګونګټان تاسو ګورئ چې په شغال موسم کې ګونګټان راوځي او بینتها ډیر زیات وي اور هر ځای کې وافر انداز سره وي چې هغه د رڼاګانو نه چار چاپیره وي جمعات د سړی نشي راتلی. لیکن د هغوی یو څو ورځې وي چې کله هغه ورځې تېرې شي ګونګټانو پته بیا نه لګي چې دا ګونګټان د کوم ځای نه راغلي وو او کومې غاټ ته لاړل. دارنګې مسلمان دی به ځان نه هغه ګونګټانو کردار نه ادا کوي چې دی روزې میاشتې کې عبادت اختیاروي او روزې میاشت تېره شله نو دله خبره یېره شله اوس دا خپل مرضی ده. اوس دې موس کوي یا نه کوي اوس دې تلاوت کوي یا نه کوي اوس دې ذکر اذکار کوي یا نه کوي. دا طریقه نه ده. دا د لپاره په رمضان شریف کې ټریننګ و غیر رمضان شریف کې هم دغه انداز سره دی به چلیږي نو واقعي د هغې اثرات درته میلاو شلل. نو اوس په دې حدیث کې چې کوم مختصر عمل ښیي هر مسلمان لپاره باغی باندې غور اور فکر پکار دی چې څومره آسان اور خسته هغه عمل لی اخلاق حسنه خسته اخلاق د یو زنانې اخلاق هغه خسته وي د یو زنانه اخلاق خسته نارینا اخلاق خسته گاون خسته اخلاق وی خسته امام دی اخلاق خسته مقتدی دے اخلاق خستا نوجوان دے دیاغ اخلاق خستا کشر دے دیاغ اخلاق خستا. ان المؤمن لا يدرك بحسن خلقه خستا اخلاق دے وجنا صبح ملاویگی. یو مسلمان اخلاق خستوی درجت قائم اللیل وصائم النهار دے داسی دے لگا سنگا چی روجی کیو چی دے رضی روجا دش پی قیام دمرا غٹ ثواب چکم دے دمرا درجات دے مسلمان لبارا ملاوی. لہذا دے حدیث نا خلاصہ او نچوڑ دارا ہوا تو چې هر مسلمان لپاره خپل اخلاق هغه خسته کول پکار دي. حدیث پاک کې دا نه وایي چې به حسن خلقه یو انسان ظاهري خسته لري د اوچته درجه والا دی. با انسان ظاهري حسن او جمال لري لیکن ظاهري حسن او جمال منی نه کیږي که انسان ته خایس ملاو لري پاغي باندې نه کیږي. دا یم ندی ویلي بحسن مکانه یو سړي مکان خستره خستا مکان دی وجنا دتا درجه ملاویږي. دایم ندی ویلی بحسن کماله بل یو کمال د سرا خستره نانا بحسن خلقه خستا اخلاق دی وجنا که یو انسان دی هغه بدرنګ دی هغه د رنګ نه تور دی لیکن دیاغ کار نور دے اخلاق خستری یو انسان دے بنگلہ نشترے جمپڑے کے پاتی کی یو انسان سرابل یو کمال نشترے
لیکن د سرا خسته اخلاق دی د دې خسته اخلاق دی وجنا دا درجات ته ملاويږي ان المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة قائم الليل وصائم النهار ان المؤمن يقينا المؤمن لا يدرك حسلي بعمومي درجة قائم الليل درجة دشبي د قيام داسې دی لکه دی چې ټوله شپه ولاړ دی وصائم النهار او د ورځې دی روزهدار دی داسې ثواب داسې درجه د مسلمان بنده ته دا ملاوي لہذا هر مسلمان لپاره پکار دی چې د کوم شکل کې دی کوم حیثیت کې دی د دغه حسن و جمال چې هغه باطنی دی چې هغې ته کردار ویلې کېږي هغې ته سیرت ویلې کېږي هغې ته اخلاق ویلې کېږي دا کردار ځان کې پیدا کړي که هغه د کور مشر دی هغه خپل کور کې ټولو سره ښایسته اخلاق دا چلی که هغه ګاونډ کې دی هر ګاونډي سره هغه ښایسته اخلاق چلی که هغه زنانه ده هغه ټول کور کې ښایسته اخلاق دی چلی مالی کې دی پورا مالی والو سره بهترین ښایسته اخلاق چلی هر یو کس ته هغه لپاره دا نسخه به انتها ضروري ده ولې دې غاڼه د هغې فضیلت هغه ډېر زیات اوچت دی که هغه خواښې ده هغه خپل انګېندو سره ښایسته اخلاق چلی که هغه پلار دی خپل اولاد سره ښایسته اخلاق چلی که هغه استاد دی هغه شاګردانو سره که د یو علاقې د یو کلي سربرارې اغلا هم دا کردار پکار دی که هغه پورا د ملک سربرارې پورا ملک اغلا پارا اخلاق حسنه د هغې رویه قایمول پکار دی د هغې کردار عملي مظاهره ښکاره کول پکار دی یو سړی کور کې دی یو سړی سفر کې دی اغلا په دیرې کې خپلو نورو ملګرو سره ښایسته اخلاق خپلول پکار دی دومره غټه درجه ده لہذا ښایسته اخلاقو دومره اوچت فضیلت مسلمان لپاره راغلی د اخلاقو په میدان کې د دې نه اوچت فضیلت دا نشته دی ان المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة قائم الليل وصائم النهار یقینا مؤمن تا اخلاق دی وجنا آغا درجه ملاوی چې کومه درجه مخکنی میاشتې کې تېره شله چې هغه د ورځې روژه وه د شپې قیامو لږ سوچ کوه چې پوره یو میاشت روژې ونیولې نو همیش لپاره داسې عمل دا څوک اختیارولی شي دنیا کې داسې یو انسان هغه تا ته نشي ملاویلی که ته پوره دنیا کې سفر اختیار کې چې زه داسې کس ګورم داسې کس سره ملاقات کول غواړم چې هغه د الله بنده دی ډېر نیک انسان دی همیش لپاره روژې نیسي او د شپې قیام اختیاروي داسې کس ته به ستړی شي لیکن داسې کس پوره دنیا کې د مشرق نه واخله مغربه پورې شمال نه واخله جنوبه پورې داسې انسان داسې بنده چې هغه د زنانې شکل کې وي هغه د نارینه شکل کې وي هغه د استاد شکل کې وي هغه د شاګرد شکل کې وي هغه د یو نیک انسان په شکل کې وي سوال نه پیدا کېږي چې داسې کس چاته ملاوي شي لیکن دغه نه په دې حدیث پاک کې داسې کس تا ته ښودلی کېږي چې هغه هغه انسان دی چې د هغه اخلاق ښایسته وي د هغه کردار ښایسته وي د هغه خوی ښایسته وي د هغه سیرت ښایسته وي نو دا که زنانه ده هم دې ته دا درجه میلاو شله دا که نارینه دی هم دې ته دا درجه دا میلاو شله دا استاد دی ده ته دا درجه میلاو شله دا شاګرد دی ده ته دا درجه میلاو شله
دا جمپړی کې پاتې کېدو والا دی دا درجه ته ملاو شله دا خواخې ده دې ته دا درجه ملاو شله دا انګور ده دې ته دا درجه دا ملاو شله دا چې کم یو فرد دی کم یو انسان دی لیکن چې د کې دا کردار پیدا شي چې د اخلاق خستوي د دې خسته اخلاق دی وجنه دته دومره لوی درجه ملاوي اوس هر انسان لپاره التساون راوته هر مسلمان لپاره دا پکار دی چې په دې حدیث پاک باندې خپل اکثر وکاږي خپل التساون وکاږي چې دا حدیث پاک واورید چې ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها دیغه روایت ته چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا حدیث فرمایلی لہذا اوس هر یو مسلمان خپل التساون راوکاږي او وګوري چې آیا زما اخلاق کمی درجه کې دي اوس کچری د اخلاق خستوي یقینا د دې حدیث پرنای کې هغه انسان لپاره زیره دی هغه لپاره مبارکبادي ده چې هغه د درجات د ملاوشلا لیکن چې هغه اخلاق پای کې کمی وي نو هغه د دې درجې نه محروم لري او که یو انسان بالکل اخلاق حسنه خیسته اخلاق دې سره ځان مزین کړي نه دي ظاهری خپل میک اپ کوي ظاهری چې کوم دی خپل خستواله اختیاري زنانه دي هغه خپل میک اپ کوي د کپو په ذریعہ باندې د پودرو د کریمو په ذریعہ باندې نارینه دي هغه خپل میک اپ کوي ځان خسته کوي لیکن دا باطنی خایسته د دې په ذریعہ باندې چې انسان خپل میک اپ کړي خپل ځان مزین کړي خپل ځان خسته کړي یقینا د دې حدیث پرانا کې هغه دا درجه دا ملاوي لیکن که ظاهری د میک اپ کوي او باطنی د کردار د کریکټر هغه صحیح نه وي نو واقعي د دې درجې نه د محروم دي لہذا خسته اخلاق څه شي خسته اخلاق یو اسانه خبره نه ده بلکې دا یو طویل داستان دی آئنده درسونو کې به د هغې بیان کېږي چې اخلاق حسنه خسته اخلاق دا څه شی دی لہذا هغې ته انتظار کول پکار دي هغه معلومول پکار دي او هغه زده کول پکار دي هغې سره خپل ځان مزین کول پکار دي چې هر مسلمان هغه څوکي هغه اخلاق حسنه هغه اختیار کی نو واقعي دا درجه دته دا به ملاویږي لہذا بری حدیث پاک کې د خسته اخلاقو د هغې تعلیم راغلی او هغه خسته اخلاق هغه څه دی هغه به انشاءالله آئنده درسونو کې دا بیانېږي لہذا مسلمان لپاره هغه زده کول پکار دي په هغې باندې عمل اختیارول پکار دي الله تعالی دې موږ له صحیح طریقې سره قرآن اور حدیث باندې عمل کولو توفیق راکړي وما علینا الا البلاغ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ارفع عنا البلاء والوباء نن سبا دا دعا بانتها ضروری ده تمام مسلمانان لپاره دا دعا هغه ویل پکار دي اللهم ارفع عنا البلاء والوباء یا الله اوچت کی د موږ اللهم اے الله ارفع عنا یا الله د موږ نه اوچته کې عنا البلاء والوباء یا الله چې څومره بلاګانې دي څومره آفات دي یا الله تمام آفات هغه بیماریانو شکل کې زلزلو په شکل کې ملخانو په شکل کې بيدینای په شکل کې یا الله چې څومره فتنې دي یا الله تمام بلاګانې دا د موږ نه اوچته کې والوباء اور هغه بیماریانی چې هغه طاعون بیماریانی دي یو بل ته لګېدو والا مهلک او مضر بیماریانی دي یا الله هغه موږ نه اوچته کې لہذا د دې دعا اهتمام پکار دی لنډه اور آسانه دعا ده اللهم ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء الفاظ دل یاد نشي نو بس خپلې ژبې کې وایا چې الله څومره آفات اور بلیات دي
سمرا بلاګانی دي سمرا مولک بیماریانی دي یا الله تمام آفات اور بلیات مونږ مسلمانانو نه اوچت کی مونږ داغینا بچ کی او مونږه دیارینا محفوظ ګرځي اللهم ارفع عنا البلاء والوباء صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.